Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Pinzam Kal, the home semester, the Dakhili, the Muzmoon, no others, the Mafiti system, Gadwadidi. Immune ya Mafiti system, Bansetiza danda, the Bacteriagano, Virusuno, Parasituno, Fungusuno, Aunuru Ajnebiat Samo, Hamdaranga, Tumuri Hujaratu, Lamanzaurili. Aw the Daga. موزره مواد څخه دغه موزره اجسامو څخه د انسان د بدن ژغورنه ده او د ناروغۍ وقایه ده. مافیتی سیستم د مختلفو اعضاو، انساجو، حجراتو او مالیکولونو څخه جوړ شوی ده. مافیتی سیستم په دوجن پیژني، حمله پرې کوي، له منځه وړي او مهمه خبره چې په یاد یې ساتي. په عمومي صورت سره دوه قسمه معافیت لرو، یو انیت ایمونیټي ده او بل اډپټیو ایمونیټي ده. انیت ایمونیټي چې نن سپیسیفیک ده او د امیډیټ ریسپانس په شکل پیدا کیږي، لومړی چې ایمیون ریسپانس پیدا کیږي همدغه انیت ایمیون ریسپانس پیدا کیږي، د دقیقو نه واخله د ساعتونو په موده کې پیدا کیږي. خو innate immunity memory نه لري، memory cell نه لري. د innate immunity په بیس کې ناروغ ته تبه پیدا کیږي او د innate immunity حجرات عبارت دي له نیتروفیل، بازوفیل، ایزونوفیل، مونوسایټ او نور څخه. په وجود کې ځینې طبیعي معنی دي چې دا هم د innate immunity برخه ده. مثال ځینې کیمیکل بیریئر د انتاناتو په مقابل کې، لکه په اوښکې کې د لایزوزایم موجودیت او په معده کې د اسید موجودیت، یا ځینې فزیکل معنی دي لکه د پوستکي معنیه، لکه په تنفسي سیستم کې سیلیاګانې، لکه په هضمي سیستم کې اپیتیل حجرات، چې دا کیمیکل او فزیکل نیچرل بیریئر نیچرل معنی د انتاناتو په مقابل کې هم د انیټ ایمونیټي یوه برخه ده. Adaptive immunity برعکس د innate immunity د هر پتوجن لپاره specific ده. په دې معنی چې دا په خپله سطحه باندې اخیزي لري او کولی شي چې یو پتوجن د بل پتوجن څخه فرق کړي. بله مهمه خبره په adaptive immunity کې دا ده چې adaptive immunity memory cell لري، په داسې حال کې چې innate immunity memory cell نه لري. خو اډپټیو میموري لري او دغه میموري د میموري سیل کار دی چې په یاد ساتي. اډپټیو ایمونیټي نسبتا وروسته پیدا کیږي، د ورځو څخه واخله د افتو په جریان کې پیدا کیږي. او کله چې اډپټیو ایمیون ریسپانس پیدا کیږي، کلونل ایکسپانشن کیږي، په زیات اندازې سره د حجراتو جوړیدنه یا پرولیفریشن کیږي. پوهیږو چې په بون مرو کې هیماتوپویتیک سټیم سیل ده، او د دې هیماتوپویتیک سټیم سیل نه دوه حجرات منشا اخلي چې یو مایلوئید ده او بل لیمفوئید ده. د مایلوئید څخه نه یوازې دا چې پلاتلیټ او آر بي سي منشا اخلي، سپین کرویات ډیره برخه هم د مایلوئید حجراتو څخه منشا اخلي، چې له دې جملې څخه نیتروفیل، ایزونوفیل، بازوفیل، مست سیل، دندریتیک حجرات او مونوسایټ د یادونې وړ دي. نیتروفیل، بازوفیل او ایزونوفیل ته گرانولوسایت هم وایي، ځکه چې په سایتوپلازم کې گرانول لري. همدارنګه کله کله ورته د پولی مورف نوکلیر حجراتو یا د پیمین حجراتو نوم اخیستل کیږي، ځکه چې هستي ملټی لوبر دي. دغه د مایلوئید سلسلو حجرات نیتروفیل، ایزونوفیل، بازونوفیل، مسل، دندریتیک حجرات او مونوسایټ، دوی د انیټ ایمونیټي برخه ده. یعنی انیټ ایمونیټي د همدغه حجراتو او لیوکوسایټونو په واسطه رامنځته کیږي. د دې له جملې څخه نیتروفیل ده چې د ایمیون ریسپانس په نتیجه کې د هډوکو په مغز کې په زیاته اندازه جوړیږي او وینې ته ازادي کې دوران ته چول کیږي. نیوتروفیل
په پتوجن باندې د فاګوسایټوزس عملیه اجرا کوي او د فاګوسایټوزس د عملیې نه وروسته یې په دوو لارو سره وژني چې یو سایتوپلازمیک ګرانول په واسطه او بل اوکزیداتیف برست په واسطه چې دلته د یاده وده نه کوو فیزیولوژي کې تاسو ویلي دي. دوهم ایزونوفیل دی. ایزونوفیل د نیتروفیل په نسبت غټ دی، دا هم فاګوسایټیک حجرات دي او د غټو پرازیتي انتناتو په لمن جوړولو کې کومک کوي. دریم بازوفیل دی. بازوفیل برعکس نن فاګوسایټیک دي او د غټو پرازیتونو په لمن جوړولو کې کومک کوي، د دې تر څنګ د التهاب په منځرتک کې رول لري. دندریچک حجرات دا هم فاګوسایټیک دي، د فاګوسایټوزس څخه وروسته د پتوجن د تخریبیدو سبب ګرځي او همدغه دندریتیک حجرات دي چې کله پتوجن واخلي له منځه یې ویسي نو لمف نوډ ته وړي او دې ته کله کله موږ د انتیجن پریزنټنګ سیل یا اے پی سی نوم هم اخلو، او چې کله لمف نوډ ته دغه پتوجن ویوړل شي هلته ټی سیل فعالیږي او بیا ټی سیل بی سیل فعالوي چې وروسته یې یادونه کوو. مونوسایټ په وینه کې سرکولیشن کوي او چې کله انساجو ته لاړ شي په مکروفاج باندې بدلیږي. مونوسایټ هم فاګوسایټیک حجرات دي، فاګوسایټوزس کوي، د دې تر څنګ د سایتوکینونو د ازادېدلو له وجې ساحې ته د نورو ډبلیو بی سي او د نورو مافیتي حجراتو د راتګ سبب کیږي. دوهم لیمفوئید سلسله ده چې د لیمفوئید حجرات ترې منشا اخلي چې په دې کې ټی سیل، نیچرل کلر سیل او بی سیل شامل دي. بی سیل او نیچرل کلر سیل خپل د پخېدو دوره په بون میرو کې سرته رسوي، خو ټی سیل د پخېدو دوره د ډیولپمنټ دوره په تایمس کې سرته رسوي. ټی سیل بیا دوه برخې لري چې یو سی ڈی فور ده یا ٹی ہیلپر سیل او بل سی ڈی ایٹ دا یا سائیٹوٹوکسک ٹی سیل. د دو جملے څخه نیچرل کلر سیل، نیچرل کلر لمفوسائٹ دا غټ لمفوسائٹونه دي چې په خپل سائیٹوپلازم کې گرانول لري. د دې حجراتو ټارګټ داخلي حجروي ارګانیزمونه لکه ویروسونه او کینسري حجرات دي. نوموړي حجرې د خپل سایتوتوکسیک ګرانول په واسطه خپل ټارګټ تخریبوي او له منځه وړي. بی سیل په خپله سطحه ریسپټورونه لري، د انتیجن سره یو ځای کیږي او د فاګوسایټوزس عملیه صورت نیسي. کله چې بی سیل د فاګوسایټوزس د عملیې په واسطه پتوجن بلګي نو ټی سیل فعالیږي. ټی سیل فعالوي چې د ټی سیل د فعالېدو سره د فعالېدو وروسته همدغه بی سیل په پلازما سیل باندې بدلیږي، او کله چې په پلازما سیل باندې بدل شو پوهیږو چې پلازما سیل بیا انتیبادیګانې جوړوي چې دغه انتیبادي د پتوجن په لمنځه وړلو کې کومک کوي. چې دغه پروسې ته چې د انتیبادي په واسطه معافیت پیدا کیږي هومورل ایمیونیټي وایي. د معافیتي ریسپانس، د ایمیون ریسپانس، د انیټ او د اډپټیو ایمیون ریسپانس یو عملی شیماتیک مثال موږ راغسته ده چې کله یو باکتریا تنفسي سیستم ته داخليږي د دې په مقابل کې څنګه انیټ او اډپټیو ایمیون ریسپانس پیدا کیږي. باکتریا یا پتوجن د تنفس سره داخليږي، د پوزې له ویښتانو څخه تیریږي، سیلیا هم پاس کوي او ځان رسوي د تنفسي لارو اپیتیلیوم ته. کله چې د تنفسي لارو اپیتیلیوم ته ورسېدله باکتریا زیاتېدنه شروع کوي. دلته د مکروفاش په واسطه باکتریا فاګوسایټ کیږي او د فاګوسایټوزس عملیه صورت نیسي.
مکروفاج نه یوازې دا چې بکتریا فاګوسایت کوي، سایتوکینونه هم آزادوي. چې دغه سایتوکینونه، دغه آزاد شوي سایتوکینونه د التهابي وتیري د شروع کېدو سبب کیږي. د دې ترڅنګ په ساحه کې بازوفیل، مسل او ایزونوفیل څخه هم سایتوکینونه آزادیږي. د دې په تعقیب د وینې او د بون میرو څخه نیتروفیل ساحې ته راځي، او دا هم په خپل نوبت فاګوسایتوزس او د انتان په له منځه وړلو کې کومک کوي. یوه خبره دلته مهمه ده، که چیرې پتوجن وایرس وي، انټراسیلولر ارګانیزم وي، نو د نیچرل کلر لمفوسایت په واسطه، سیل په واسطه بیا له منځه ځي. دا د انیټ ایمیونیټي برخه وه. د سږو د انساجو څخه د دندریتي حجراتو په واسطه دغه بکتری یا انتیجن اخیستل کیږي او نږدې لمفاوي غدواتو ته انتقالیږي. کله چې د دندریتي حجراتو په واسطه انتیجن واغستل شي، دې ته اوس انتیجن پریزنټنګ سیل وایي. دندریتي حجرات چې کله لفنوټ ته ورسیږي، نو په لفنوټ کې د ټی سیل د فعالیت سبب کیږي. کله کله داسې امکان وي چې انتان مستقیمن پتوجن مستقیمن بدون د دندرایتیک سیل څخه، د انتیجن پریزنټنګ سیل څخه ځان لفنوټ ته ورسوي. په لفنوټ کې د بی سیل په واسطه فاګوسایت کیږي او همدغه بی سیل ټی سیل فعالوي. په هر صورت، هر کله چې ټی سیل فعال شي، د ټی سیل د فعالیت سره کلونل اکسپنشن کیږي. د ټی سیل د حجراتو پرولیفریشن یا زیاتیدنه پیدا کیږي او په زیات مقدار سره سایتوکینونه آزادیږي. همدغه سایتوکینونه د دې سبب ګرځي چې د بی سیل څخه پلازما سیل جوړ شي، او پلازما سیل بیا په خپل نوبت سره انتیبادي جوړوي. انتیبادي وینې ته داخليږي او د پتوجن په له منځه وړلو کې کومک کوي. لومړنۍ پروسه چې انیټ ایمیونیټي ده، ډېر زر د دقیقو څخه د ساعتونو په موده کې رامنځته کیږي. او دوهمه اډپټیو ایمیونیټي چې کومه ده، دا د ساعتونو څخه، بخنه غواړم، د ورځو څخه واخله، د هفتو په جریان کې پیدا کیږي. یوه خبره موږ د میموري کړې وه چې انیټ ایمیونیټي میموري سیل نه لري، میموري نه لري، خو اډپټیو ایمیونیټي لري. د وخت په تیریدلو سره چې پتوجن له منځه لاړ شي، بی سیل او ټی سیل کمیږي، خو میموري بی سیل او میموري ټی سیل پاتې کیږي، او د کلونو لپاره د دغه انتیجن میموري پکې ساتل کیږي. نو په دې اساس موږ وایو چې اډپټیو ایمیونیټي میموري لري او میموري سیل لري. د دې په تعقیب باندې په ایمیون ډیفیشنسی حالاتو باندې غږیږو. ایمیون ډیفیشنسی په دوه قسمه ده، چې یو پرایمري ایمیون ډیفیشنسی ده او بل سیکنډری ایمیون ډیفیشنسی ده. په پرایمري ایمیون ډیفیشنسی کې د جینیټیکي نقیصې له امله ایمیون ډیفیشنسی پیدا کیږي، چې تر اوسه یې تقریبا سل ټایپه پیژندل شوي دي. د ژوندانه په شروع کې موجود وي، چې ځینې یې د ژوند د شروع په لومړیو وختونو کې، او ځینې نور یې نسبتا وروسته لزانه نخې او نښانې ښیي. د پرایمري ایمیون ډیفیشنسی موږ په سر کې وویل چې تقریبا سل ټایپه دي، چې له دې جملې څخه د څلورو مهمو ټایپونو یادوري کوو. یو سلیکټیو آی جی ای ډیفیشنسی ده. سلیکټیو آی جی ای ډیفیشنسی د ایمیون، د پرایمري ایمیون ډیفیشنسی عامه نوه ده. په وینه کې د آی جی ای سویه کمه، خو د آی جی ایم او آی جی جی سویه نورمال وي. د ناروغۍ منشأ ارثي ده. دا ناروغان د تنفسي او هضمي سیستم د انتاناتو سره زیات مخ کیږي. په سیروم کې د آی جی ای مقدار د 0.05 ګرام فی ډیسی لیتر څخه کم وي، او اکثرا یې کوم خاصو درملنو ته ضرورت نه لري. د هم ایکس لینکډ هایپو گاما گلوبلینیمیا ده، یا براتنس ډیزیز. دا ناروغي یو ایکس لینکډ ریسیسیو ناروغي ده،
دا ناروغي په نارینه جنس کې زیات وي. په دې ناروغۍ کې لمفوسایټ په پلازما سیل نه بدلیږي، نو ځکه په وینه کې د ټولو انتیبادیګانو اندازه کمه وي. په دې ناروغۍ کې شیدې خوړونکي ماشومان د ژوند په لومړیو څو میاشتو کې اکثرا اراز نه ورکوي، چې علت یې د مور څخه لیږدول شوي آی جی جی ده، چې همدغه د مور څخه لیږدول شوي آی جی جی انتیبادي د دې پر مټ د ماشوم ساتنه کیږي. له هغې وروسته ناروغانو ته شدید او متکرر انتانات پیدا کیږي. د سږو او عصبي سیستم مزمن انتانات پکې عام دي او د ناروغۍ د مرګ سبب کیږي. ناروغانو ته باید په زرقي شکل یا د رګ د لارې او یا سبکوټانیوس ایمونوګلوبولین توصیه شي. دریم تایمیک هایپوپلازیا ده. د هډوکي په مغز کې د نورمال پرمختګ سره سره په دوراني وینه کې د ټي حجراتو په کموالي متاثر ده. یعنی د هډوکي په مغز کې د حجراتو پرمختګ نورمال، خو په وینه کې د ټي حجراتو کموالی او پریمچورټي باندې متاثر ده. په دې ناروغۍ کې تایمس، ولادي اپلازیا یا هایپوپلازیا موجود وي. د ټي حجراتو لیمفوپینیا موجود وي. کیدای شي ناروغان خپله خچي او په مقاومو حالاتو کې د تایمس پیوند ناروغانو سره کومک کوي. څلورم سیویر کمبایند ایمیون ډیفیشنسی ډیزیز دی، چې په دې کې د نیچرل کیلر سیل د بی لمفوسایټ او ټي لمفوسایټ ایمیونټي وظیفه خرابوي او په وینه کې لیمفوپینیا موجود وي. د ژوند په لومړیو میاشتو کې مقاوم کاندیدیاسیس، زنډنۍ نسناسته او بار بار نمونیا پیدا کیږي، چې د هډوکو د مغز پیوندې بنسټیزه درملنه ده. د دې پسې سیکنډري ایمیون ډیفیشنسی ده. دا په ثانوي توګه د نورو ناروغیو یا د نورو فکتورونو له امله منځته راځي او په ډیرو پیښو کې ارثیت په منځ راتګ کې رول نه لري. د دې ناروغۍ دا شکل د سیکنډري ایمیون ډیفیشنسی شکل د پرایمري ایمیون ډیفیشنسی په نسبت پیښې زیاتې دي او ډیری برخه یې کاهلان تشکیلوي. د اسبابو د لحاظه یو فیزیولوژیک اسباب دي، چې د عمر ډیریدل او پریگنانسی پکی دی. انتانات چه ده سیکنڈری ایمیون ڈیفیشنسی سبب گرزی لکه ایچ آئی وی، میزل وائرس، همدارنگا مایکو بکتیریل انتانات، خصوصا ده سگو مایکو بکتیریل انتانات او ده سینور انتانات. ایمیون سپریسیف در ملنا مافید زپون کی دواگانه، انتی نیوپلاستیک دواگانې، د سرطان ضد دواگانې، کیموتراپیوتیک اجنت خصوصا کورتیکوسټروئید، همدارنګه سټیم سیل ترانسپلانټیشن، راډیشن او ځینې انتی اپیلیکټیک دواگانې هم د سیکنډری ایمیون ډیفیشنسی سبب ګرځي. ملیګنانسی، خصوصا هغه ملیګنانسی چې د بی حجراتو څخه منشا اخلي لکه لیوکیمیا، لیمفوما او مایلوما. سالیډ تومورونه او تایموما هغه ملیګنانسیز دي چې د سیکنډری ایمیون ډیفیشنسی سبب کیږي. په بایوکیمیکل او نیوټریشنل ډیزارډر کې مل نیوټریشن چې د هر سبب وي، خصوصا د سوی جذب سره مل وي، مل ابزرپشن سندرومونو سره مل وي، د ګردو عدم کفایا، هغه خلک چې د ډیالایزس د ډیر وخت لپاره اخلي ډیالایزس ورته توصیه کیږي، زنډنه ناکنترول شوی، ډیابټ، همدارنګه د مخصوصو منرالونو کمښت لکه د اوسپنې او د زنک. دا هغه بایوکیمیکل او نیوټریشنل ډیزارډر دي چې د سیکنډری ایمیون ډیفیشنسی سبب کیږي. نور انتانات لکه په لوړه اندازه سوختګي، همدارنګه اسپلینیا یا هایپوسپلینیزم چې سپلینکټومي چاته اجرا شوي وي. د سیکنډری ایمیون ډیفیشنسی تداوي هم نظر په سبب ده. سبب باید د ناروغ تداوی شي. ګرانو محصلینو، که د معافیتي سیستم د نقیصي یا د ډیزارډر پاک لکم سوال لرئ،
کولای شئ زما واتس اپ نمبر ته میسج وکړئ. ستاسو آئنده درس په خیر. د ایچ آی وی یا ایډز درس دی چې هغه به له خیره په دوو لیکچرونو کې راټول شي.